السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ګرانو دوستانو زمو د نن صحابي دی حضرت طفیل ابن امر ادواس رضی الله تعالی عنہ استاسو استوګنا د جزیرۃ العرب شمالي طرف ته د نجران علاقہ کې وا او تاسو د ادواس قبلی سردار وای نجران یو سرسب شادابه غریزه او د خپل رنګارنګ میو او د مختلف قسم فصلونو د پاره مشهور ده بلکې تر اوسه پوری هم دغه خصوصیات او ښایسته ابوهوا لري تاسو د خپل ښه اخلاق ملمستیا او د میهمان نوازی د پاره مشهور وئ تاسو د کورن به هیڅوک بغیر د خوړل سکلو نه واپس کیدو د دوی د کور دروازې به ملمنو او مسافرانو د پاره هر وخت کلووي او هر چاته به هر کله ویلو په هغه وختونو کې به کله کله باز خلکو ته د مرستي حفاظت ضرورت همو یعنی چاته به د امان ضرورت او د خپل دښمنانو او نابې پناه یا حفاظت غوښتو نو د کبیلي سردار ته خواشت کولم تاسو ورته هیڅ خواشنه واپس کول او هر یو مظلوم او غریب کس لا بخپل د امان ضمانت ورکولو د سپوځبا حره بیره او بی خطر د هغوی په علاقې کې اساري ديشو او ګرځېدي به شو د دې خصوصیت نه علاوه تاسو یو نرم دلا او خادتنواله شاعر وې په شاعره او په عربی ژبم مکمل عبور حاصلو او خپل جذبات او احساسات او اظهار به دیر په خيستا انداز کې بیانولو د عربو قبایل او په مکه کې قریش هم هغه ویلا یو خاص مقام ورکړی وو او هغه به د توفیل رضی الله تعالی او ډیر زیات قدر کولو او د هغه دی دوستی او تعلق باندې به فخر هم کولو یوزل توفیل رضی الله تعالی او مکیتا د خپلې عمرې د پاره راغلی وو ګرن دوستانو دلته دا خبر هم ز ظاہر کوم چې په هغه وختونو کې مشرکان به هم کعبه تخپل حج او عمر د पारा راتل او په کبا کې د خپل اخودلي بوتانو ته پېښ کیدل او د هغوی طواف په کولو توفل د مکه د سفر حال سپدي ډول کئ هغوی فرمای چې زه هر کله مکی ته راغلم نو د قریشو مشرانو او سردارانو ماته ډیر زیات په ګرم جوش سره هر کله او ویل زی د مکی پنډویا میهمانخانه کې ایثار کوم او زم ما ډیر خدمت او تابعداری کوله تفیل رضی الله تعالی او فرمایي چې ماته ډیر زړه احساس او شو چې قریش د نبی علی سلام خلاف یو مضبوط محاس جوړولو کې مصرفه دي اورنګارنګ رنگ کوششونه کوي چې د الله رسول د خپل تبلیغ نه ایثار کوي زکه چې سوره دې پس د قريش ټول سرداران زمانه گیر چاپی را کیناستل او سردارنګ ماته مخاطب شو چې اته فل مونږ تاسو تا پمکه کې دراتلو هرکلی وایو او تاسو پراتلو ډیر خوشاله یو خو مونږ تاسو تا د خبره سرګنداو چې مونږ کې یو کس چې نوم یې محمد ابن عبد الله دی هغه په غنته لار روان شوې دي او زمونږ نه یعنی د کوریش د قبیلینا بلشوی دي ځانته د الله رسول وای نوې مذهب شروع کړي دي موږ ټولی خپل کی په دشمنی اچولیو کور په کور اختلافات او دشمنی شروع شوه دي زوی د پلار او پلار د زوی او خپل خپلوان یو بل سره په جنگ کې اچوليدي د خپل د سهر زده خبرو یعنی د جادو خبرو په وجاي یو رور د بل رو دښمنان کړيدي نو دلته موږ دا, دا خبره سرګندو بلکې غواړو چې تاسو هغه سره هیڅ قسمه رابطه مکوئ کچری پلار کی مخېله درشي نو خپل لاره بدلکه او د هغه خبرې هیڅ کله ماورا زکه چې د هغه په خبرو کې سحر دی جادو دی او موږ نه غواړو چې دا جادو پتا وسو هم او, او تاسو هم پخپلو کې دیوبل دښمنان شي توفل رضی الله تعالی او فرمایي چې کوره شو زما پژړکې دُم را ير واچولہ چې ما په خپل جړکې دافه سره لوکا چې زب حصکلر د دغه کسر ملاقات نکوم زکات چې باید په ما باندې هم جادو کی په دیم ورځ هر کله چې زکا بیتا د بوتانو طواف ته پار لاړم نو ما احتیاطا په خپل غونو کې د مالوچو شوري کې خودي چې ز د نبي عليه السلام आवाज وو نرم صفه رضي الله تعالی او فرمایي چې هر کله ما طواف کول نو په هغه وخت ما نبي كريم صلى الله عليه واله و علي وسلم هم کوتو هغهي کابه کې خپل عبادت کول او په اوچت आवाज کې سي لوستل د هغهي د عبادت طریقې هم څه مختلفه ما چې هر کله نبي عليه السلام کوتو نو غير ارادي تور باندې زه هغهي ته نزدیکی دل شروع شم او په تجسس کې د هغه وی आवाज می هم اوریدل او ختل چې ما پام وکړ نو زه نبی علی سلام ته ډیر نږدې شوم پس د دې مطلب دا و چې الله پاک ز پخپله د نبی علی سلام تررفته ټیلک ولم نبی کریم صلی الله علیه و الی وسلم په هغه وخت کې ډیر په خیسته आवाज کې د څه کلام تلاوت کولو ما خپل لړکی وایل ای چې ایتوفل ت د سنایریږي خپل هم خ عالم فاضلی په کلام او شاعرای باندې په هیږي نو زده ولید نبی علی سلام د سحر نه او یاد شاعرینه او یریګم زبد هغه دا کلام ورم که څه خاص کلامو نو قبول بهکم او که اخوا دي خو شاعری و نو زبې نه منم او ماتبه دین پیالے سلام هم اندازو شی چې حغوی سمره په حبو کې دی هر کله چې دا خیال زماړه کې پیدا شو نزو نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم تنزدي شم او حغی سره نزدې اوریدم زه هلطا ډیر سات حغی سره نزدې ولاړم او د حغوی تلاوت می اوریدم هر کله چې نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم د خپل عبادت نه فارغ شو او خپل کور ته روان شو نو زه هم هغه وی پسی پسی د هغه کور تررفته روان شم او چې نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم خپل کور ته ننوته نو ما هم د کور د نن دتلو عبادت د هاوینه او غوختو او هغه ځان سره کور ته نن وستم هر کله چې زه نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم تمخامخ کې ناستم نو ماته ته پوسوکو چې اے محمد د قریش خلک تاسو ډیر زیات مخالفت کوي تاسو په حقلا عجيبه عجيبه خبري کوي او زه خو دمره وېرولم چې ما په خپل غوګونو کې د مالوچ شوړې کې خودي چې تاسو आवाज وو نرم خو په دې کې د الله رضاوه چې مال موکراکه چې تاسو کلام ورم زکا چپکا بکه کم کلام تاسو لستلو نو هغه په ما ډیر خه او لګیدو د دې د پاره استادو مهرباني وکي دغه کلام ماته تیر کئ او د خپل حق له همرا ته ټولي خبرې تفصیلن سره سرګند کئ نبی کریم صلی الله علیه و الی وسلم راته د سوره اخلاص او سوره خلق تلاوت و ورولو ز تاسو ته تا الله قسم خرم چې ما پخپل ټول عمر کې تمرا اثر کون کې او خوبصورت کلام چرتمخ کې نو اوریدل حضرت طفیل رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې هم هغه وخت ما ایمان راوړو او کلمه می ویلا زه سمودا په مکه کې ایصارم او سمرا می چې وس کې دو نو د نبی کریم صلی الله علیه و الی وسلم نا د قران يز دکاکولا او د اسلام په حقلمه هم علم حاصل ول. کله چې ما فیصله وکړه چې خپل وطن ته لاړ شم نو د نبی کریم صلی الله علیه و الی وسلم نه می اجازه واغستو او تر میوم خوښتو کو چې تاسو ماته دعا کوي چې خپل قب일리 او خلک هم مسلمانان کم. حاصل خو زما دا یقین دی چې هغه و زما خبره اومني زکه چې په هغه و زما ډیر اثر دی او هغه په ما یقین هم کوي. نبی کریم صلی اللہ علیہ والہ وسلم را ته دعا وکا او ز خپل وطن ته روان شم توفل رضی اللہ تعالی عنہ فرمایي چې هر کله ز خپل کلي تنز دیشم نو دعا می وکړه چې یا الله ما لس نه خراکی چې زما کوم په ما باندې یقینو کی چې زه مسلمان شوم نو د دې دعا نه پس چې ما غور وکړو نو زما د دعا ورسره منسکی په تن دې باندې رانا راوتل شروع شو ما چې دارانا وکتا نو زه وېری دم او, او, او پریشان شم ما هم په هغه وخت الله ته دعا وکا چې الله زم ما د دا تندینه دارانا اخواکا او د جسم بلې حیثیته واړه وا زکا کچري دارانا زم ما کوم وکتا نو هغه به وي چې داس سهر دي او یا جادو دي او یا بداوی چې د سزا په تور دارانا زم ما په تندینه او زی زکه چې ما د حقوی مذهب پر خدو او مال د هغوی بوتانو اوس سزا راګی بس الله تعالی زما دغه دعا قبوله ک او دغه رانه زما د کونټه لاس کیتا منتقل شوا او دل لري نه به دا خاريدا چې ګینه ما سره لاس کې لالټین دی کل چې ځکلی ترانه نه وتم نو زما زهيف بلر اول ماله مخله راغلو او مالې غاړه راکوله ما ورتو وی چې بابا مالا نږدې مرزا زکه چې اس ما س تاسو مذهب پری خدو او د مکی محمد ابن عبدالله مذهب می واغستو د ما پلار چې دا ووریدل نو جواب کړه ته ویل چې بچیا س تا مذهب سما مذهب دی چې دا خبره ما ووریدله نو ډیر خوشاله شوم او ورته ویل چې هلا زرکا لاړشه علماء صفاجامی بدلیکا او راشه چې شهادت وایو زما خپل واپس راغلو او کليمه ویلا او مسلمان شوم هم د هرنګ چې هر کله زکرته راغلم نو خزراله رامندکا نو ما ورته ویل چې خدريګه مالا نزدي مرزا ز اوس مسلمان شوم او تاسو بوتان نمنم هغه هم را لجواب وی چې تاسو مذهب زما مذهب ما ورته ویل چې هلا زر لاړه شه او علماء صفه کپڑے واچوا او راشه چې کليمه اوایو او هم دا رنگ هغه هم د اسلام په دایره کې رانه نه وته توفیل رضی الله تعالی او فرمایي چې ما خپلې قبېلې او قوم ته د اسلام تبلیغ او دعوت ورکول خو په هاوي اثر و نه شو البدا ابو هريره رضی الله تعالی او یک دم ایمان وروړو او مسلمان شو توفیل رضي الله تعالى عنه فرمایي چې ما خپلې قبيله او قوم ته د اسلام تبلیغ او دعوت ورکولو خو په هغه وس خاص اثر ونه شو البته ابو هريره رضي الله تعالى عنه یک دم ایمان ورو او مسلمان شو خو په قبيله کې زیات خلکو سره خاص توجه ما تبلیغ ورنکا او نه په هغه وس اثر وشو سموده پس ما او اب هرره راضي الله تعالی هو اراده وکه چې واپس مکی ته راشو او خپل مثلا نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم ته پیش کو هر کله چې موږ نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم ته مخامخ شو نو نبی علی سلام فرمایل چې تو فعل وای کنه څه خبر دی راوړی دی ما ورده ارجو یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د دا دوس قبيله پسترغو پردي دي خلک په زنا سود او د شراب او پکندو کې او ګناونو کې ډوب دي زه هغي دغه دلدلنه نشم راويسته چې نبي کریم صلی الله علیه و آله و سلم دا خبره ورې دله نو دو او درېدو او دواله سونه د دعا د پاره اوچت کړل او وی فرمایل چې الله د دا داوس قب일리 خلکو ته هدایت وکا او هغه پنیغه لار واچوه دا دعا نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د ریزلتی رکا او بیا توفیل رضی الله تعالی او ته مخاطب شو او وی فرمایل چته واپس خپل قابلیت لاړشه هغوی سره مینا محبت اوساته او په مینې مینا ورل د اسلام دعوت ورکوا او د نرم دله انکار واخلہ ګرانو دوستانو په دې موکا حضرت ابو هريره رضی الله تعالی انو هم موجودو هغوی فرمایي چې هر کله نبی کریم صلی الله علیه و الی وسلم د دعا د پاره اوریدو نو ما سوچ کوله چې اوسبه نبی علی سلام د دا داوس قب일리 خیرې کوي او الله تعالی به خپل قهر او غضب په با دې باندې نازل کوي د دا داوس قب일리 خیر نشته خو هر کله چې نبی کریم صلی الله علیه و الی وسلم نما د هغوی په حق د دعا ورېدل نو ډیر خوشاله شم چې د الله نبی علی السلام د هغوی په حق د هدایت دعا وکا توفیل رضی الله تعالی او فرمایي چې ځخ په کبېلې ته واپس راغلم او خپل قوم ته تبلیغ بیا شروع وکه. خو په دې دوران چې یوزل بیا مدینې ته حقي تشريف یوړو او د الله رسول ته ویل چې تاسو باندې قریش ډیر زیات سختای کوي نو زه د دې د پره راغلې يم چې تاسو لا داوت درکم چې تاسو زمونږ سرا زمونږ وطن نجران ته لاړ شئ او هغه ځيته هجرت وکړي. منګ سره غټي غټي کلاګانی دي او موږ تاسو د حفاظت سیمه اخلو او هلتبستاسو په امني او تاسو تباسو تکلیف نه رسي خنبي کریم صلی الله علیه و الی وسلم د دا هغوی دعوت قبول نکوه زکه چې په هغه وخت کې د الله طرفنا د هجرت امر نو شوهي البته رسول کریم صلی الله علیه و الی وسلم د هغه ډیره شکريا او مننه ادا کا قال جنبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم مدینه ته هجرت اوکو نو هغه وخت هم توفیل رضی الله تعالی او پخپل علاقہ کی ایثار او خلق ته تبلیغ کولو او مدینته هجرت اونکو د دې په وجغ تاسو په جنگی بدر احد او خندق کی حساب وانه غستې شو د خندق د جنگ نه پس تقریبا سلور سو پوری د خپل قب일리 خلق سره مدینته هجرت اوکو دا تقریبا اتیا کورنوي او دا ټول خلک مسلمانان شي وي تو فعل رضی الله تعالی او فرمای چې هر کله نبی کریم صلی الله علیه و الی وسلم مونږ وکټو نو ډیر زیات خوشاله شو او مولا د خیبر د جنگ او مال غنیمت نه د خیبر زمکا اسپارله د سه په وجا زمون کوم ډیر خوشاله شو ما ده نبی کریم صلی الله علیه و الی وسلم تخواستو کو چې خپل لشکر کې خلاص تا چې کم زیاده هغه مونږ لراکی یعنی تاسو خلاص تا به زمونږ د کام خلق او فوج ولاړوي د دې علاوه مولا د دې خبرې هم اجازه ترکی چې مونږ په جنگ کې دانه روهو چې تاسو د حکم تابعدار یعنی دا الفاز به زمونږه ناروي څنګه چې د بیان په شروع کې ما تاسو تذکر کړیو چې نجران یعنی د داوس قب일리 چې کما علاقہ دا هغه ډیره خیستا غریزا شینکې او د خیستا آبو هوا رنگارنګ میوود لپاره ډیره مشهور ده په جزیرۃ العرب کې د دغه ځای پرنګ آبو هوا نن پوری نشته کله چې داوس قب일리 خلکو مديني ته هجرت وکړو نو د آب او هوا او موسم د بدليدو په وجګه دغه خلک ډیر زیات ناجوړو شو او هر وخت به خپل کله او وطن یادولو خو بیا هم د اسلام او د نبی کریم صلی الله علیه و الی وسلم د منی په وجګه په مدینه کې ایثارو او ټول غزواتو کې به حصہ اغستله کله چې مکه فتح شو او حالات لګ ډیر خوشو نو وفال رضی الله تعالی عنه نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم تخواستو کو چې مالا اجازهت راکې چې زخپلې इलाقي نجران ته لاړ شم او هلتہ د مشرکانو کم وی بوت چې دې زل کفان چې هغه اوسوزم او باقي پات خلکو هم د اسلام په دایره کې راولم ګم ورچي توفیل رضی الله تعالی هو سره د خپل لشکره نجران کې د لوی بت مندر ته ورسېدو نو ټول خلک راغون شو او په دې ته ولاړو چې اوس په د اسمان نشین تندر را پروزی یا به د هور باران شروع شي او توفیل رضی الله تعالی هو با سره د خپل لشکره په دې هور کې اوسو زیږي ځکه چې هغه د هغه لوی بت ته نقصان رسې توفیل رضی الله تعالی هو لوی بت ذل کفان ته ور اولګولو او وې سزولو خلکو ته ویل چې اے نادانو خلکو دا بوت صرف یو کاڼه دی دا مون پخپلوا لاسونو جوړ کړی دی د زمون هیڅ نشی کوله نموله فائدرا کول شي نموله نقصان بلکې دا د نورو کانو پشان یو عام کاڼه دی او چې خلکو تخفل بوت حالت وکاتو نو هاغوی هم د اسلام په دایره کې داخل شوه حضرت طفیل رضی اللہ تعالی عنہ د نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم په فوج کې د کمانډر په حیثیت شامل او په ټولو غزواتو کې هم حصہ واغستا د نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم د وفات نه پس د حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ د خلافت په دوران کې چې هر کله مسلم ما کذاب فتنې سره وچت کو نو تاسو سره د خپل خلکو ډیر په বাহাদুরۍ سره د دغه قذاب خلاف جګ کې حصہ واغسته او د رد جګ کې تاسو شهیدان شوي خود شهادت ناګهو تاسو یو خوب کوتو هغه وی دغه خوب خپل مرګر سره سپدي شان بیان کو هغه رضی الله تعالی او فرمایل چې زه یو شپه و دومه خوب میو کوتو او خوب کې سګورم چې زما سر بالکل د جوسینا بریکریشی د خلینمي یو ورکوټي غوندي مرغۍ روزی او والوزی بیا ز سګورم چې ز پیاوز نه نکی د نن نه نن وتم او غیب شم او هغه نه پس زم ماځوي اخو دی خو ما پسی ګرځي او بیا د دوران کې زم ماسترګي او غړیږي د دی خوب تدبیر ورته هیڅ بیان نکړې شو نو حاوی رضی الله تعالی انو په جواب کې فرمایل چې د دی خوب اصل تدبیر س دارنګي دی په دې جنگ کې بزه شهید شم یعنی زم ما صبر به کړې شي د خلینو چې کما مرغې الوزی هغه زم روح دی زکه چې د شهید روح د مرغې په شکل کې اوزي په ځانانه کې نانه وتل او غایبدل مطلب دادې چې زده زم کې نه پیدا شوي يم او بیا به په زم کې دفن کړی شم او زم ما ځي چې اخو دی خو ما پس ګرځي د هغې مطلب دادې چې سموده پس به هاغه هم پد جنگی شهید شي او بیا چې څنګه هاوی خپل خوب بیان کړیو هم هغه رنگ او شو او د هغه زی بیا لګمو د پس پ جنگی یرموکي د رومن خلاف پ جنگی شهید شو ګرانو دوستانو دا زمونږ د نبی کریم صلی الله علیه و الی وسلم یو خوګ مرګره حضرت طفیل ابن عمر الدواس د جون حالت چې کوم ماستا په خدمت کې پیښکل ګرانو دوستانو تاسو ته تا خواسته چې دا ویډیو لایک کړئ او شیر کړئ چې شی ډېر دوستانتي مستفيد شي والسلام جزاکم الله خير صلاح الدين غازي کناډا